د مهم خبرونو سرټکی د ریاست الوزراء سیاسي مرستيال د نړۍ له هیوادونو سره پر مثبتو اړیکو ټینګار کړی. مولوي عبدالکبیر ویلي چې اسلامي امارت اوس د نړۍ له څلوېښتو هیوادونو سره سیاسي اړیکې لري. افغانستان ته د بشري مرستو د کمښت په تړاو پر لپسې اندېښنې. د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې اوسمهال په افغانستان کې 12.4 میلیونه وګړي د خوړو له خوندیتوب څخه محروم دي. وضعیت اقتصادي با مقایسه قبل تحرک مثبت داشته، ولی بنابر تغییرات اقلیمی، مالی محدودیت ها، انجماد ذخایر ارزی که ارګ هیواد ته د بې کیفیته تیلو د واردولو پر مخنیوي ټینګار کړی. د چاپیریال ساتنې یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې د هوا د ککړتیا اصلي لامل د وارداتي تیلو ټیټ کیفیت دی. مشکلات عمده آلودگی هوا در شهرهای بزرگ افغانستان از پایین بودن کیفیت مواد سوختی. او د لبنان په شمال کې د اسرائیلو د هوایی بریدونو په پایله کې تر شلو زیات کسان وژل شوي دي. د سپیشلی خدای تعالی په نامه سلام، وخت مو په خیر. نن سیشن به د 1403 کال د تل د میاشتې 23مه چې د 2023 زیږدیز کال د اکتوبر د میاشتې له 15 نیټې سره برابره ده. درنو لیدونکو، د تو بجو خبری ټولګې ته له یک تلویزیون څخه ښه راغلاست. زه یوسف خان لالی یم. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر له نړۍ سره پر مثبتو اړیکو د ټینګار تر څنګ ویلي چې اسلامي امارت له څلوېښتو هیوادونو سره سیاسي اړیکې لري. مولوي کبیر په کاپیسا کې یوې غونډې ته په وینا کې ویلي چې اسلامي امارت د دوحې په وروستیو غونډو کې د نړۍ هغو غوښتنو ته غاړه نه ږدي چې د شریعت خلافي. په ورته وخت کې د پوځ لوی درستیز د تېر حکومت پر کړنو د نیوکې تر څنګ وایي چې اسلامي امارت په ټول دوام د افغانستان له سرحدي کرښو دفاع کوي. د ریاست الوزراء سیاسي مرستیال کاپیسا ولایت ته په خپل سفر کې ویلي چې اسلامي امارت په افغانستان کې د سرپرست حکومت له واکمنۍ وروسته اشغال پای ته ورسوه. مولوي عبدالکبیر زیاتوي چې سرپرست حکومت د دوحې وروستیو ناستو کې د اسلامي شریعت خلاف د نړۍ غوښتنو ته غاړه نرمه نه کړه، او اوسمهال اسلامي امارت د نړۍ نږدې څلوېښتو هیوادونو سره سیاسي اړیکې لري. په پخوا اسلامي امارت کې چې 15 کاله شاوخوا د اسلامي دور او اسلامي امارت صرف د درې ملکونو سره زموږ سیاسي تعلقات، چې امارت متحده او سعودیه او پاکستان. نن موږ په دنیا کې تقریبا 30 استازولۍ لرو سیاسي. بلخوا د وسلوالو پاوز الوی درستی د افغانستان له خلکو غواړي چې له نظام څخه ملاتړ وکړي. فصیح الدین فطره زیاتوي چې سرپرست حکومت په ټول ځواک سره د افغانستان له سرحدي سیمو دفاع کوي. نظام اسلامی سزاواری یه هستی همه ای مامرد ها در افغانستان دیروز دست به دست هم بریم به خاطر دوامی هستی یک دیگر را هم کاری بکنیم. بامدیال که د کاپیسا سیمه ایز چارواکي په تیرو شلو کلونو کې د اسلامي امارت مبارزې موخه په هیواد کې د بشپړ اسلامي نظام حاکمیت بولي. تاسو ته اطمینان درکوم په سیاسي لحاظ سره چې دلته د چا په سیاسي فعالیت نشته. فعالیت سیاسي چې روان دی یوازې د امارت اسلامي د قرآن عظیم الشان د قانون د لاندې روان دی. الحمدلله ستاسو به ولس کلن جهاد او فن کلن دوره او شل کلن جهاد الله قبول کړی او قبول ده انشاء الله تعالی. استاذ چې کوم څه وختل هغه تعالی درکړي. الله دې اوس راته د شکر ادا کولو توفیق راکړي. خوش آمدید. د اسلامي مرستې سیاسي مرستیال په داسې حال کې نړۍ سره پر تعامل ټینګار کوي چې هیڅ هیواد تر اوسه حاضر شوی نه دی سرپرست حکومت په رسمیت وپیژني.
د روغتیا نړیوال سازمان ویلي چې په افغانستان کې دا مهال 12.4 میلیونه افغان وګړي د خوړو له خوندیتوب څخه بې برخه دي چې 2.2 میلیونه یې د لوږې له بیړني کچې سره مخ دي. په همدې حال کې اقتصاد وزارت وایي د بېوزلۍ د له منځه وړلو او د هیوادوالو د اقتصادي وضعیت ښه کولو لپاره د کارموندنې پر پروګرامونو او سترو اقتصادو پروژو باندې کار ترسره کوي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي 23.1 میلیونه وګړي چې د افغانستان د نفوس تر نیمایي ډیر دي بشري مرستو ته اړتیا لري. په راپور کې ویل شوي چې په افغانستان کې دا مهال 12.4 میلیونه وګړي د خوړو له خوندیتوب څخه بې برخې دي چې 2.9 میلیونه یې د لوږې له بیړنۍ کچې سره مخ دي. د روغتیا نړیوال سازمان وایي نږدې 6.3 میلیونه داخلي بې ځایه شوي کسان په خرابو شرایطو کې ژوند کوي او کافي سرپنا او لومړنیو چوپړتیاو ته لاسرسی نه لري. د یادې ادارې د معلوماتو له مخې شاوخوا 200,000 ماشومان په سختې خوارځواکۍ اخته دي او درملنې ته لاسرسی نه لري چې له دې ډلې څخه 3,600 ماشومان جدي پاملرنې ته اړتیا لري. برای مدیریت بهتر وضعیت اقتصادی کشور حکومت امارت اسلامی نیاز داره که در پهلوی جلب حمایت‌های جهانی برای رسیدگی به وضعیت بحران بشری در افغانستان یک سلسله فعالیت‌های داخلی را همچون اشتغالزایی، ایجاد فضای کسب و کار، حمایت از فعالیت‌های کوچک و متوسط تجارتی و امارسازی بسترهای تجارتی و سرمایه‌گذاری در افغانستان را پیش بگیرد تا بتواند در قسمت مدیریت بهتر وضعیت اقتصادی و کاهش سطح فقر دستاورد خوب داشته باشند. خو اقتصاد وزارت و اسلامی مرد د بیوزلی له منځه وړلو او د هیوادوالو د اقتصادي او د ژوند د ښه والي په موخه د کارموندنې پروګرامونه او ستر اقتصادي پروژې په اجنډا کې لري. وزارت اقتصاد امارت اسلامی برای بهبود وضعیت اقتصادی و معیشتی مردم افغانستان برنامه های اشتغالزا و پروژه های کلان اقتصادی و زیربنایی را در دستور کار خود قرار داده تا از این طریق فقر و مشکلات اقتصادی به صورت ساختاری ریشه‌کن شود. د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال پروګرام تر دې مخکې هم په افغانستان کې د اقتصادي نورین په تړاو اندېښنه څرګنده کړې وه او په دې برخه کې یې د نړیوالو په مرستو ټینګار کړی و. نړیوال بانک وایي افغانستان د نړۍ په شپږویشتو بېوزلو هیوادونو کې راځي. د دغه سازمان په یوه راپور کې لیکلي چې د نږدې نړۍ 40% بېوزله خلک په دغه هیوادونو کې ژوند کوي او د طبیعي او نورو پیښو له امله زیانمن کیږي. د دغه راپور له مخې نړیوال بانک د نړۍ د ټیټ عاید لرونکو هیوادونو د وضعیت د مخنیوي لپاره 100 میلیارده ډالرو ته اړتیا لري. نړیوال بانک په یو راپور کې لیکلي چې په شپږویشتو هیوادونو کې شاوخوا 40% بېوزله وګړي ژوند کوي چې له 2006 کال راهیسې د طبیعي او نورو پیښو له امله زیانمن شوي دي. دغه بنسټ لیکلي چې افغانستان او یمن هم په دغه لیست کې شامل دي. دا دې راپور له مخې په کم عاید لرونکو هیوادونو کې د کورنیو کلنی عاید 1,145 ډالره اټکل شوی دی. نړیوال بانک خبر ورکړی چې د نړۍ د بېوزله هیوادونو د وضعیت سره د مقابلې لپاره دغه اداره 100 میلیارده ډالرو ته اړتیا لري. خو د اقتصاد وزارت ویان د هیواد اقتصادي وضعیت د پخوا په پرتله په ښه کېدو بولي او وایي چې په هیواد کې د اقتصادي ننګونو له امله د محدودیتونو لګول د افغانانو د شتمنیو کنګل کېدل او طبیعي پیښې دي. وضعیت اقتصادي به مقایسه قبل تحرک مثبت داشته، ولی بنابر تغییرات اقلیمی، مالی محدودیت ها، انجماد ذخایر ارزی کشور و کمبود زیرساخت های اقتصادی، هنوز هم مشکلات بیکاری و ناامنی غذایی مردم ما را متاثر نموده است. پاسخگوی مؤثر و مبارزه با ناامنی غذایی از طریق برنامه های تقویت اقتصاد خانوار که سبب ایجاد شغل و بلند بردن قدرت خرید فامیل ها گردد در اولویت کاری ما قرار دارد. حمایت و تمرکز جامعه جهانی از برنامه های اشتغال زایی می تواند مؤثریت بیشتر اقتصادی داشته و باعث بهبود وضعیت اقتصادی و احیای زیرساخت های اقتصادی گردد. په ورته وخت کې د اقتصادي چارو شنونکي د هیواد له اقتصادي ننګونو څخه د وتو د حل لارې په اړه داسې وایي. یک محور شیست که با جهان نیاز است ما رابط درست اقتصادی و استراتژیک داشته باشیم و ما از حق بین المللی خود میش استفاده برده باشیم، استفاده کرده باشیم، از IMF استفاده کرده باشیم، از بانک جهانی، بانک انکشاف آسیایی و سایر نهادهای دونر و همکار. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان د 2006 کال د لوږې په شاخص کې 13.8 نمرو په لرلو سره د 128 هیوادونو په منځ کې 116 ځای لري، په داسې حال کې چې تیر کال په 114 مقام کې و.
د اسلامي امارت رئیس الوزرا ملا حسن اخوند د کابینې په غونډه کې هیواد د بکیفیت و تیل د واردولو د مخنیوي امر کړی دی. په همدې حال کې د چاپیریال ساتنې یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې د هوا د ککړتیا اصلي لامل د وارداتي تیلو ټیټ کیفیت دی. د کابینې غونډه د سرپرست حکومت د رئیس الوزرا ملا حسن اخوند په مشرۍ ترسره شوه. د اسلامي امارت د ویان مرستیال حمدالله فطرت ویلي په دې غونډه کې پرېکړه شوې چې د ټیټ کیفیت د سوځونې توکو د واردولو مخه ونیول شي. د افغانستان اسلامي امارت د کابینې اتمه ناسته پرون د محترم رئیس الوزرا الحاج ملا محمد حسن اخوند په مشرۍ ترسره شوه. په دې ناسته کې له اجنډا سره سم د پرامینو او حکمونو د تعقیب او نظارت لوی رئیس مولوي شمس الدین شریعتي صاحب په مشرۍ یو کمیټې ته دنده وسپارل شوه، تر څو د اقتصادي معاونیت د طرح مطابق هیواد ته د بې کیفیته تیلو او نفتي توکو د واردېدلو هر اړخیزه څېړنه وکړي او راپور یې د کابینې په راتلونکي غونډه کې شریک کړي. په ورته وخت کې د چاپیریال ساتنې ځینې کارپوهان د تیلو ټیټ کیفیت د هوا د ککړتیا اصلي لامل ګڼي او وایي چې د هیواد په ګمرکونو کې باید د ټیټ کیفیت لرونکو تیلو د داخلېدو د مخنیوي لپاره جدي تدابیر ونیول شي. مشکلات عمده آلودگی هوا در شهرهای بزرگ افغانستان از پایین بودن کیفیت مواد سوختی، مسائل نقلیه فرسوده، تغییرات اقلیمی و جمعیت بیش از حد در شهرهای کوچک است. خود جهت کاهش آلودگی ها و عدم ورود سوخت های بیکیفیت در کشور نیاز است که اقدامات سختگیرانه در گمرکات کشور صورت بگیره. په ورته وخت کې د پلازمینې ګڼ شمېر اوسېدونکي له سرپرست حکومت غواړي چې د بې کیفیته تیلو د داخلېدو مخه ونیسي. دا دوی په وینا د ټیټ کیفیت تیلو واردول د موټرونو د خرابېدو او د چاپیریال د ککړتیا لامل ګرځي. موټرای ما دود میکنه، آلودګي زیاد است، بعد از یه زمستان هم میشه، از یک سو دودی موټر، از یک سو دودی زغال و چوب همشهری ما خو به زحمت شده بخی. همه تیلای بی کیفیت آب هوا رو خراب میکنه، ماشین و موتر رو خراب میکنه، دیگه برای مردم زیاد ضرر میکنه. ما دولت خواهش میکنیم که تیلا رو کوشش کنه که تیلی صحیح بیاره. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت په هیواد کې د ټیټ کیفیت د سوځولو موادو د داخلېدو په مخنیوي ټینګار کوي چې هر کال د ژمي په رارسېدو سره د بې کیفیته سوځېدو موادو د بې ځایه استعمال له امله د هوا ککړتیا کچه لوړېږي. بیا هم ښه راغلاست. د انرژي اوبو وزارت مرستیال د یونیسف ادارې د اوبو له رئیس سره په کتنه کې د اوبو مدیریت په برخه کې د دې ادارې د همکاریو پر پراختیا او په دوام ټینګار کړی دی او ژمنه یې کړې چې د اوبو د کمک ستونزې د هوارۍ لپاره به خپل پروګرامونه پراخ کړي. په ورته وخت کې د پلازمینې ګڼ شمېر اوسېدونکي د څښاک د پاکو اوبو له نشتوالي څخه شکایت کوي. د اقتصادي چارو کارپوه په هیواد کې د اوبو لګولو د عصري سیستم کارول د اوبو د کمښت د ستونزې د حل لاره ګڼي. د انرژي او اوبو وزارت امرستیال مجیب الرحمن عمر خونزاده په افغانستان کې د یونیسف اوبو له مشر ډومینګ سره کتلی او هغو سیمو ته د څښاک د پاکو اوبو په برابرولو ټینګار کړی چې د څښاک د اوبو له کمښت سره مخ دي. د انرژي او اوبو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې په دې کتنه کې دواړو لورو د اوبو مدیریت، د څښاک پاکو اوبو ته د وچکالۍ ځپلو سیمو د اوسېدونکو د لاسرسي او اړوندو خدمتونو د وړاندې کولو په اړه بحث کړی دی. د ملګرو ملتونو د یونیسف ادارې د اوبو برخې له مسؤلینو سره وکتل. د لیدنې په جریان کې دواړو لورو د اوبو د مدیریت په برخه کې په ځانګړې توګه اسې په ځیرو سیمو کې د څښاک اوبو د ګډو همکاریو د پیاوړتیا په هکړه خبرې اترې وکړې. د یونیسف ادارې د اوبو برخې مسؤلینو هم د اوبو د مدیریت په برخه کې د همکاریو پراختیا او دوام باندې ټینګار وکړ او یادونه یې وکړه چې یونیسف هوډ لري په دې برخه کې خپل فعالیتونه پراخ. له بل خوا د پلازمینې ګڼ شمېر ښاریان د څښاک د پاکو اوبو له نشتوالي شکایت کوي. دولت امیره میخواهیم که باید از اول خو بندای آب در سطح افغانستان جور شوه و در سطح شهر کابل باید از نل جور شوه. در غیر از او دیگه مردم بسیار زیاد دچار مشکلات کمابی، روز به روز سطح آب زیرزمینی پایین میره. خواهش ما از دولت در قسمت آبرسانی میاری امی است که بر مردم ما، بر شهر کابل یک توجه کنند که تا مردم ما از این مشکلات بیابی بیرون بیان. د اوبو او انرژي مرستیال د وچکالۍ وضعیت او په هیواد کې د اقلیم د بدلون اغېز ته په اشاره سره ټینګار کړی چې د اوبو مدیریت او په افغانستان کې د اوبو رسولو پروژې پلي کول د نړیوالو بنسټونو همکاري ته اړتیا لري، تر څو د څښاک د اوبو خدمتونو اړتیاو تر پوښښ لاندې راولي. د
دا دی وزارت په اعلامیه کې راغلی چې یونیسف هم په دې برخه کې د خپلو همکاریو د پراخولو ډاډ ورکړی دی. په همدې حال کې د اقتصادي چارو کارپو په دې باور دی چې د اوبو له سرچینو سمه ګټه اخیستنه او د اوبو لګولو عصري سیستم د اوبو د کمښت د ستونزې د هواري لپاره ګټور تمامیدای شي. در صورتی که ما یک چارچوب را دیزاین بکنیم که در او هم استفاده بیرویه در افغانستان ممنوع قرار بگیره و همچنان از سیستم های مدرن آبیاری و استفاده از منابع آبی استفاده لازم صورت بگیره، در کنار آن همکاری لازم کشورها را در بخش حفظ منابع آبی با خود داشته باشیم، طبیعتاً که معذر میتونه قابل حل باشه. بل اقتصادي کارپو په افغانستان کې د څښاک د پاکو اوبو د برابرولو په برخه کې د یونیسف مرسته اړینه بولي. یونیسف در مدیریت آب نقش فوقلاده را بازی کرده میتانه. انتقال دریای پنشیر به کابل، حمایت مالی زی پروژه، بند شاواروس، کانال های کوچکشان و همچنان آب آشامیدنی یا شبکه های آب آشامیدنی که مردم بتانه از او استفاده کنه و چاهای عمیق بزرگ را توسط حمایت مالی یونیسف تنظیم شوه. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې اوچا اعلان کړی و چې په افغانستان کې 80% کورنۍ د څښاک پاکو اوبو ته د لاسرسي په برخه کې له ستونزو سره مخ دي. د افغانستان د کانونو پټرولیم وزارت ویلي چې د دغه وزارت یو پلاوی د دې هیواد د کانونو استخراج په غونډه او نندارتون کې د ګډون په موخه چین هیواد ته تللی دی. د یاد وزارت ویان د نړۍ هیوادونو له استازو غوښتي چې د هیواد د کانونو په سکتور کې پانګونه ترسره کړي. په همدې حال کې د اقتصادي چارو کارپوه وایي چې د سیمې هیوادونه باید په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې پانګونه وکړي. د قانون او پټرولیم وزارت ستر سلاکار وحید الله حلیمی په مشرۍ یو پلاوی د چین هیواد په رسمي بلنه دغه هیواد ته تللی دی. دغه وزارت په یو لیک کې ویلي چې د قانونو استخراج او د قانونو همکاریو پراختیا تر نامه لاندې کنفرانس په چین کې ترسره کیږي. د دې وزارت ویاند همین افغان ویلي چې دغه پلاوی به د څه باندې اویا هیوادونو او نړیوالو شرکتونو له استازو سره د افغانستان د قانونو په اړه خبرې وکړي. نوموړی حیات به په بېلابېلو کنفرانسونو کې ګډون وکړي، همدارنګه د قانون اړوند یو نندارتون کې به هم ګډون وکړي او د دې تر څنګ د مختلفو هیوادونو د قانونو سکتور مسؤلینو سره او د قانونو په برخه کې د نړیوالو شرکتونو له استازو سره هم لیدنې کتنې وکړي. د دې وزارت ویان همدارس د نړۍ له هیوادونو غوښتي چې د هیواد د قانونو په برخه کې پانګونه وکړي. په همدې حال کې د اقتصادي چارو کارپوه وایي چین او د سیمې هیوادونه باید په بېلابېلو برخو کې د افغان ځوانانو د روزنې لپاره کار وکړي څو افغانستان د تخصصي او مسلکي بشري سرچینو له لارې پر ځان بسیا شي. باید اساتید از کشور چین و دیگر کشورهایی که همراهش رابط خوب داریم بین در داخل افغانستان تقریبا حداقل در مورد 50 بخش دکترا در داخل پانتون کابل داشته باشیم، هم در بخش های زراعت، در بخش های صنعت، در بخش های معدن که اونا بتانند که یک نسل جوان ما را بسیار در وقت کم بتانیم که از منابع تخصصی و منابع مسلکی ما خودکفا شویم. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د دې وزارت سرپرست هدایت الله بدري د چین له سفیر سره په کتنه کې د افغانستان او چین ترمنځ د اقتصادي اړیکو د پراختیا او دامو بهیرې د نفتو د حوزې او د عینک د مسو په برخه کې د وروستیو پرمختګونو په اړه خبرې کړې دي. په اروزګان ولایت کې درمل پلورونکي د جوازونو د ورکړې له کبله اندېښمن دي. په اروزګان کې درمل پلورونکي وایي د جوازونو قانوني سندونو د نه ورکړې له کبله له ستونزو سره مخ شوي دي. بل پلو ته د اروزګان ولایت ځایي مسؤلین وایي د درملو پلورونکو ته دا ستونزې له مرکزي ادارې سره د حل په موخه شریکې کړي دي. نورحال زموږ د همکار هدایت الله نکزاد په راپور کې. د اروزګان ولایت کې دا مهال 213 درملتونونه چې له ډلې یوازې اویا درملتونونه قانوني سندونه او جوازونه لري. په دغه ولایت کې درمل پلورونکي وایي د جوازونو قانوني پړاوونه یې بشپړ کړي دي، خو د حکومت له لورې د جوازونو د ورکړې لړۍ بنده سوې ده. درمل پلورونکي له مسؤلینو غواړي چې قانوني سندونو اجازه دې ورکړي. سره سب درملتونونه ټول ولرو ښه جوازونه باید دي، هغه بیا د هغه طریقه څخه بیا په غواړي چې مرکز کې هغه پرانیزي، خو دا رقم دي چې دا د زړې مرض سره وخت څخه د اوسه پورې د جوازونه بندې نه دي رسوي. نو زما د دولتي چارواکو څخه د امارت څخه مو دا غوښتنه ده چې جوازونه اله کې د ټول هیواد لپاره د خلکو لپاره دا ستونزې به حل شي، ستونزې به واري شي.
بل ورته د اورزګان ولایت د خوړو او درملو ځایی مسولین هم د درمل پلورونکو دا ستونزې مني، خو وایي چې د درمل پلورونکو یاد ستونزې د حل په مخه د مرکزی حکومت سره شریک کړي او هیله لري چې هغوی د حل په برخه کې ژر او پر وخت هڅه وکړي. نو په دې عقل باندې موږ د خوړو درملو معینیت سره په وار وار مجلسونه کړي دي. د هغو له طرفه دا اطمینان موږ ته راکړل شوی دی چې انشاءالله د ولسوالیو لپاره موږ د جوازو یو پلان لرو. د خوړو او درملو ادارې د معلوماتو له مخې دا مهال اورزګان ولایت کې تر نیمایي ډېر درملتونونه قانوني جوازونه نه لري او بې له قانوني سندونو فعالیت کوي. ننګرهار ولایت کې به سږ کال 30 تنه د زیتونو اچار جوړ او بازار ته به وړاندې شي چې د تیر کال پر پرتله درې برابره ډېروالی پکې راغلی دی. د ننګرهار زیتونو فابریکې کې د شنو زیتونو څخه د اچارو جوړولو پروسه پیل شوې ده. په ورته وخت کې د دې ولایت ځایي چارواکو ویلي چې تیر کال 12 تنه اچار جوړ شوي وو. ننګرهار ولایت کې به سږ کال 30 تنه د زیتونو اچار جوړ او بازار ته وړاندې شي چې د تیر کال په پرتله درې برابره ډېروالی پکې راغلی. د زیتون فابریکې عامر مولوی اختر محمد هاشمی په وینا تیر کال یې د 12 تنو زیتونو اچار تولید کړی وو چې سږکال یې کچه ډېره لوړه شوې. دغه اچارو تولید د تیر کال په پرتله درې برابره لوړ دی. د تیر کال زموږ د زیتونو د تولیداتو اندازه 12 تنو، سږکال به انشاءالله 30 تنه. د لوړوالي لاملونه یې کولای شو ووایو چې زموږ د زیتون باغونو ته د کال د سر نه د کال د پیل نه هغه اګرو تخنیکي ټول فعالیتونه په وخت رسونه، د بوټو سمه ساتنه او پالنه ده. د زیتونو فابریکې د تهمر او اچارو جوړولو مسؤول انجینیر عتیق یک تلویزیون ته ویلي شنه زیتون چې په دې موسم کې راټولیږي او د څو مرحلو له تیرېدو وروسته د اچار په ډول بازار ته وړاندې کیږي. دلته د فابریکه کې موږ عمومي دوه بخشه لري چې یو ته د اچارو تولید برخه ده او دوهم یې چې کومه ده د اچار د زیتونو څخه د تیرېدو د پروسس برخه ده. په الحال په دې موقع باندې موږ اوس د زیتونو د اچارو جوړولو پروسې پیلېدو په اړه د ننګرهار کانال ریاست ویان سید همایون غریب مل وایي د تیر کال په پرتله د زیتونو په حاصلاتو کې درې برابره لوړوالی راغلی چې لامل یې د زیتونو بوټو ته ښه پاملرنه او په وخت درمل ورکول دي. دوه بخشه لري، یو د تیلو بخش دی، یو د اچارو بخش دی. د اچارو بخش د زیتونو د اچارو بخش تاسې عملا په برنډه کې ولیده دا اوس شروع کیږي، شروع شوی دی د میزان میاشت کې. اول تاسې هلته عملا ولید اول سر کیږي. سر په دې معنی چې غیر استاندارد دانې ترې موږ لرې کوو او استاندارد دانې د اوبو په واسطه راځي دې خوم ته. دا خوم چې دی دوه اونۍ نیولی دوه نیم ټنه دا ظرفیت لري. د یادونې د ننګرهار د افغانستان یو له هغو ولایتونو څخه دی چې د زیتونو اچارو تر څنګ د زیتونو د تیلو په تولید کې هم ځانګړی نوم لري. دغه ولایت کې شپږ لسیزې وړاندې په 1.5 هکتاره ځمکه د زیتونو بڼوالي جوړه شوه چې د تېر ناخوالو جګړو له امله اوس 3000 هکتاره د زیتونو بڼونه پاتې دي. بیا هم ښه راغلاست. د لبنان په شمال کې د اسرایلو په هوایي بریدونو کې لږ تر لږه 20 تنه وژل شوي او 8 تنه نور ټپیان شوي دي. په همدې حال کې د اوکراین د میکالیوف ښار د پوځي ادارې مشر اعلان کړی چې د سه شنبې په ورځ پر دغه ښار د روسیې په برید کې یو کس وژل شوی او شاوخوا 14 تنه نور ټپیان شوي دي. نور حال په دې خبري کڅوړه کې. د لبنان په شمال کې د اسرایلو په هوایي بریدونو کې لږ تر لږه یو لستنه وژل شوی او 8 تنه نور ټپیان شوی. دا په داسې حال کې چې په دوبۍ کې د دوشمې په شپه په برج خلیفه د لبنان بیرغ په رڼا کولو سره امارات له لبنان سره د کمپاین ملاتړ وکړ او د دې هیواد له خلکو سره یې پیوستون څرګند کړ. بلخوا د غزې د ترنګې په مرکز جالبیه کم او د الاقصی د شهیدانو په روغتون باندې د اسرایلو د توپخانې او هوایي بریدونو په پایله کې 2 کسان وژل شوي او څه د پاندې 100 نور ټپیان شوي دي. په منځني ختیځ کې د کرکټ په جریان کې واشنگټن پوسټ د باخبره چارواکو په حواله راپور ورکړی چې د اسرائیل لومړي وزیر بنیامین نتانیاهو د بایډن ادارې ته ویلي چې چمتو دی د ایران پر پوځي تاسیساتو برید وکړي. د اسرائیلي چارواکو په وینا دا برید به د امریکا د ولسمشۍ له ټاکنو مخکې ترسره شي. د دغو کړکیچونو په دوام کې د سوریې په ختیځ کې د امریکایي ځواکونو ځای په توغندیو برید سره په نښه شوی. د اوکراین د مکولایف ښار د پوځي ادارې مشر اعلان کړی چې د سه شنبې په ورځ پر دغه ښار د روسیې په برید کې یو کس وژل شوی
او شاوخوا شپارس نور تپلی شویلی دا مکولایف والی پا تلگرام کلی کلی چه برید زربنا سوداگریز غرفی دستو گنی ودانه او مورتر زیانمن کردی. در تایوان رسالی و راپور بکرده چه پا هممحاله در تایوان پا شاوخوا که در چین پاوزی تمریناتو سره دی جزیره زواکونه چمتو دی. وسلغشه د چین پاو د تایوان په شاوخوا سیمو کې د ګټ شمشیر تر نامه لاندې خپل پوځي تمرینات پایل کړل. د تایوان دولتي چارواکو ویل چې بیجنګ د دې جزیرې د استازیتوب حق نه لري. تایوان په ډیموکراتیک ډول اداره کیږي، مګر بیجنګ تل دا د خپلې خاورې یوه برخه ګڼلې او نوی تمرین یې د تایوان د خپلواکۍ ځواکونو د بیلتون غوښتونکو کړنو په وړاندې یو ګام ګڼلی دی. د کانادا حکومت د سفیر او پنځو هندي ډیپلوماټانو په ګډون د شپږو هندي ډیپلوماټانو د ایستلو اعلان کړی. دا ګام وروسته له هغه وشو چې د کانادا پولیسو د هند حکومت اجنټان د کانادا په خاوره کې د سک بیلتون غوښتونکو په وژلو او ځورولو تورن کړ. د شمالي کوریا او جنوبي کوریا ترمنځ کړکېچ یو ځل بیا زور اخیستی دی. سویلی کوریا اعلان کړی چې شمالی کوریا د شمالی جنوب نخلون کې سړک ویجاړ کړی. کیم جون جونګ جنوبی کوریا ته ګواښ کړی چې د پونګیانګ پر اسمان د بې پیلوټي الوتکو د سرغړونې لپاره به درنه بیه پرې کړي. درنو لیدونکو، دا تو بجو خبری ټولګه پر همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا کتو په الله پاک مو سپارم. ښې چارې، ښه وخت، ښې شوي.